د ټول ناول خوځ تاسو د ټول ډېر مشهور یم. حقیقت دا دی چې دا زه هر ځل ویم، دا زه هر ځای کې ویم، او دا تړلې خبره ده چې زما د سیاست آغاز، زما د کلیوالۍ آغاز چې د 2004-05 نه ما سیاست شروع کړی دی، نو زه او بهلولې یو بل سره تړلې شوي. نن که زه هر څومره مزل کوم، که زما حلقه بدلېږي او که هر څه کېږي، خو هغه تړون یو داسې تړون جوړ دی چې دا تړون تر څو زه جمع دی نو انشاءالله ایمل او بهلولې به یو بل پسې تړلي. زه نه پوهېږم ما ته چې څومره دلته مشران ناست دي، یو یو سپین ږیری یا مزوري دي، زیاتر هغه چې په ښه بد مونږ پوه شوي یو، مونږ یو بل سره په هره سخته، په هره نرمه، په هر وخت داسې ولاړ یو چې زمونږ د کورنو تسلسل جوړي. دا کلی په مونږ الحمدلله ډېر ګران دی، د دې پته هم لګي چې د دې مینه ما سره چې ما کله سیاست آغاز کو نو ماته به مشرانو ویلي ډېر ګران کلی دی وټاکو. او ګران کلی دی په دې وټاکو چې ستاسو د ټولو د مشرانو ته به اورېدلي چې مینې لاړګانه به ورته دي. نن الحمدلله کو سیلاب راځي، کو طوفان راځي، کو پیریان راځي، کو ماماګان راځي، زه په دې ملګرو فخر کوم چې دې ملګرو ته چې کله مونږ د لاټین امیدوار ودرولې دی ما له ډېر عزت راکړی، خو هغه په دې لږ وخت کې سیاست کم ځای ته لاړ. نن تاسو سوچ وکړئ، خدا هغه کلی دی چې ما په دا مخ لیده چې د نادر بابا په شان مشر چې په خپل سایکل به ګرځېده، بیا دومره شوه چې سایکل نه جز موټر سایکل نه شو، موټر سایکل هم نن سبا هر چا سره شته، زوی به ګرځاو هغه به ورپسې شاته ناست و. او الحمدلله هغه نادر بابا د هغه سایکل خاوند دی بهلولې والا کاونسلر کړو او په هغه تحصیل کې کېنلو. بیا د غرم رسان هم په ما په دې کړی دی چې په تېر انتخابات کې تاسو خپل یونین کونسل شکیل خان له ګټلې دی، په ما هم احسان کړی دی، ځکه چې شکیل خان ته به ما وی چې شکیل خان نوره حلقه دې خپله او د بهلولې نه بېغمه یا، دا زما د عقیدې ملګري دي، دی به درله دغه سفاري کوي او زما سترګې مغه ته اوچتې کړي دي. زه درته بهېښم ما ته پته ده نادرمام سلپ کې خو بهېښما لګه ګران وروڼو، مونږ په خپل کلي علاقه کې
سیاست زورده نشم ویلی چه سیاست هم کرده نا پده کلی علاقه که من پره جنبه کردی من دل تفله کرده من پختوگانی کردی او الحمدللہ زما دا یاد و خوزو نور دلتا چی زدا یو یو اینم انا زد چی ویم چی واقف نا زمان مخ کی خدای دیو بخی زما ترد سنگین خان چی سنگ دی خلق و سر پختو غیرت زما والد سے زمان نکو بیا پکی زدہ سے کشران دلتا زمان غوث مشران دی خدا کے خلق و کشران دلتا سے ناس دی اوزی اینم چلا غی مشران دی باچا خان بابا سارا من بیو بل پڑیو من با انشاءاللہ امدرہ سے بیو بل پڑیو او زب تاسو تا دلاتین دا پارا خبر نکو بلکہ تاسو کو لاغا مرگری ہے سوکچے وکور پکور کسا پا کسا ہر سڑے دخپل کور ذمہ وار ہر سڑے دخپل کلی ذمہ وار ہر سڑے دخپل خاندان ذمہ وار هر سڑے دخبر کسی زیمہ وار او من هر دادل دا چه سونا ناس کو چه من طول دخبر کورنو دخبر خاندانونو دخبر رشتدارو او دخبر کسو زیمہ واری والو نن نزا تاسو لهم بارا کیلر قوام انشاءاللہ پدے بارو لیبا دخیسری جنڈینا بغیر بلا جنڈا وزید او تیمور خان لکھو با مبارکی ورکوم ورکوم تازما غیرت تے او ما صرف انشاءاللہ خواہ غیرت کوئے کنا انشاءاللہ تیمور خان لکھو مبارکی ورکوم ورکوم خطا اس طفتہ دو ماتول مروی جی چی نیشنلی دا بابا دا سوچ او دا فکر مرگره پختون زمان دا دل تپل دا یاره دا پره دا جنبه مرگره اگه بیا نرشته تا گوری نتعلق تا گوری نکلیواله تا گوری اگه یو شیز ده او اغه ته لاټین ویلې کیږي اغه لاټین ته ګوري او اغه لاټین پارٹی تنظیم ذمہواری چې کلم یو انسان لراشي نو هغه انسان با فیصله کوي کچره من فیصلے نشو کولے یا نمشو کولے بیا من دا مشرے قابل لو خواہشمن بڑی خواہشمن دیر او خوچے کلا پارٹی فیصلو کی پدے یقین او پدے ایمان چی پارٹی ہر فیصلہ کئی اگر با دا پاٹے دا پرمختگ دا پالوی او پدے یقین او پدے ایمان چی دا بالولی ہر کور ہر کسا ہر مشر و ہر کشر زپخ پلہ پی جنو نمم با انشاءاللہ چرے ہم دا پاٹے دا تاوان فیصلو نکو چی تغم پا من یقینی نو انشاءاللہ بیا
زمن فیصلو سره بهر مرګره بلا ناغا بغیر د تړون او بغیر د شرط ودري او کو سوک ځان ته هر سونه لوي وي دا ما خو په کوله پښتونخوا کې مثالونه جوړ کړي منه کنه ما خو ښکراور نه دي منلې وره ډېر لوی لوی او بیا زموار مرګري چې د تنظیمونو صدران دي سیکرټریان دي برانچونه چلی او دی د پاتې فیصله نه مني نو زما په خیال د دې لپاره په هغه تنظیمونو کې ایزیش بل دا د څوک نه وای چې دا پارٹی زما د وجه شته دا پارٹی د خدای خدمتګارو او د دې ملنګانو او د فقیرانو د وجه شته خدا عمل په کیا خواده فاقی نو عمل تفکر کې خلق ناشتی چه ده اخوا کیو آقا دیرا مخیش لیازا داد سوک نکنی چه زبا با پارٹی زورا ورشم پارٹی زمن دا طولو دا پارا زورا ورا دا مقدس دا او دا پارٹی هر فیصلی سا کو آقا زمن خواخ وی او کو آقا زمن خواخ نمی خو چه دا پارٹی مرگری اب آپ فیصلے سرا اتری لہذا ٹول مرگری دا میرا آباد ولیج کاؤنسل دا لاٹین پنخ امیدواران ولاڑ دی کاشف جان سمن جنرل کاؤنسلر کا ولاڑ دے مکمل شاہ زمن کسان کاؤنسلر تا ولاڑ دے وقار احمد زمن یوت کاؤنسلر تا ولاڑ دے او دا علی خان کور والا زنانہ تا ولاڑ دے او تحصیل کے تیمور خٹک ولاڑ دے لاٹین دا ٹولو نخدا او نر پختون با گئی چیغا با پرچک لاٹین لٹائی او پتے منز بکے ولاڑ دے ویلیج کاؤنسل تمبولک ڈاکٹر صاحب احمد صاحب زمن جنرل کاؤنسلر تھا ولاڈ دے نیاز محمد لالا ذرا مخامخشی لاس اور لو پکڑے تو وہ کٹلے لگے گا وہ نیاز محمد لالا کسان کاؤنسلر بلا مقابلہ منتخب شوے دے یا امیل باور دوا چو زکر چی بیا باور تا سلور کالا تازو طول امیلو نا جوے را ہی ارسا یوت زبیر والار دے خو زنانہ ہم دن اتشار اور والا بلا مقابلہ گٹلے را ہی ارسا ویلیج کاؤنسل بالولی نیر نہور غاڑا زمن جنرل کاؤنسلر دا
ډاکټر ابرار ولاړ دی، کسان کونسلر تحسین الله ولاړ دی. څه شو تحسین؟ ډېر چیسکا په خلکو ډېر ډېر چه خراب کړی ده، ګرانه کړی ده. هغه جز دغه چیو ته ناست و چې دا هم ګرانه دی، کینو سبا کوي د کپتان حکومت دی. ولې ته چیو کې غوړی چې ګپ لګوم؟ یوت ته رضوان ولاړ دی او د حسین کور والا. څه شو حسین؟ حسین کم دی، ما ته پته ده خو ما لږ ام حسین لته یو نظر مې لیدل غوښته. سرتاج لا شته؟ مننه جانه. سرتاج لا حسین بلګی نه ما او داغه کور والا بلا مقابله ګټلې ده. ویلیج کونسل سرکی مشران جنرل کونسلر ته شہزاد ولاړ دی. نور چا داخلې نه دی کړې، باقی سیټ خالی ہے. د دې معلومات کوم شہزاد سره لاټین پلاس دی، د پاټې ټول مرګري دی لاټین سره سپورټ. شفیع ماما خیر برید کو کونډکه را کونډکه اوس بوډا شوی. ګرانو وروڼو، مشرانو، یو وارې بیا زه په دې خپل کلي کې ولاړ کوستاسو زما د دې مشرانو د دې سپینګیرو راجی صاحب اجازت دی، ځوانانو اجازت دی او دملاتر ڈاڈ را کوي. نو ستاسو په اجازت او ستاسو په ڈاڈ او ستاسو په لوز ورکم مبارکی چې ان شاء الله څنګه په پخه ورکم کړه. زه تیمور خان او تیمور خان سره سره سلور وانو ویلیج کونسلو کې ناظمان کونسلران تاسو نه بولم. زه ګرانو وروڼو، ګرانو مشرانو، یو وار بیا ستاسو د ټولو ډېر مشکور یم. او حقیقت دا دی زما په ډېر کم عمر کې تاسو ما له ډېر زیات قدر او عزت راکړی دی او انشاءالله ما هم چې کومه مینه د بالوري کلی سره کړی ده، د بالوري خلکو سره کړی ده، کو هغه د غیرت په طریقه وي، کو هغه د وفاداری په طریقه وي، کو هغه د مظلوم سره د ودرېدو په طریقه وي، کو هغه د کار روزګار په طریقه وي او کو هغه د نوکرو په شکل وي. ما به در سره لوس کو چې د عوامي نشل پاټې حکومت راشي د یو سرکاري بس خلک به د دې بالولي نه نوکراني. لوس چې مې کم کړو نن الحمدلله بالولي کلي کې وګوره د بس نه زیات خلک کومالي نوکران کړي او انشاءالله ټول زما وروڼه دي، زما کشران دي او تاسو هم دا پته ده چې موږ یې ونه کړو نو بل څوک یې نه کړي. دا خلک ټول پېژندلې زه خو نوم باروم خو چې رالمه نو چا راته ویلي یو سپی بیا راودېدی اوغاپي خو ما وی چې خدای شته خدای ځل ورته کورې مو ویلې وخت به نه ضایع کوم غاپي د خپل کار باسي. او حالات یې دا دي چې د سوباړي نښه اغشتوله څوک نه دي تیار. دی آزاد ته چې هسې مو ګورو لږ مسکې شو نه دی به درته زر وګوره زه هغه سوباړي والا نه یم. خیال کوي چرته تر مس کې پټ نی چرته د ګډ په وړه کې درته نی پټ شوی چرته بل څه کې نی ځان بابا آزاد مزاد نه دوکه کوي. دا عوامي نشل پاټه مرګره
او جزان د پختون وي هغه به ان شاء الله پینځه وانه پرچې ځان ته مخې ته ایږدې یو وار بیا درته وې چې لاټین به پکې لټوې او خلک وي د ووټ چل د ووټ چل دا دی چې د لاټین په دې منځ بیخي یو غرف ورکوې او دلته ګورې دې کلي کې موږ د فوجانو مقابلې کړې دي نو اصله چې ټي پي او ټي سي ځان په دې دوکه کې چې دې به د حکومت نوکرې په دې شکل کې چې د حکومت ذاتی نوکران نه تاسو د عوامو نوکران یې د دې عوامو په تاسو دا حق دی چې تاسو دا بلدیاتي انتخابات په سمه طریقه وکړي خو نه چرې دا پته ولګې دا چې تاسو فریق یې نو بیا تیار یې ورته کړئ انشاءالله موږ هر قسمه مقابلې کړې دي انشاءالله دغه هم تیار یو خو خپل ممبران را پاس کوو زه یو وار بیا ستاسو د ټولو شکریا ادا کوم ستاسو د ټولو ډېر مشکور یم او یو وار بیا خپلو څلورو واړو ناظمانو له مبارکي ورکوم انشاءالله تاسو ټول به دا پښتو ما سره کوئ چې څلورو واړو ویلج کونسلو کې به ناظمان یوت زنانا او کسان تحصیل لالا سره بخواری کوي خم او کمل تیرم تاسو ټول خپل رور ولې دي او ټول ان شاء الله په شریکا دا یو کسب ولاړ دي زه به کوشش کوم چې نن سبا کې هغه سره ملو شم او هغه هم خو پر رضا او قصلا کینو او الیکشن ان شاء الله په یو ښه ماحول کې روان کو زه تنظیم دم شکریا یې مدا کوم دا دم ور کوم او ور سره دا خبره تړلې کوم چې دا ټول کمپین مشري په خپل لاس کې والے او ټول بالولې په خپل کور په کور هر سره بار بار وګوره ویلج کونسل والے چې کوم دي ناظمان هر کور ته لاړ شي هر کلی ته لاړ شي دلته زمون ذاتی خلکو سره ډېرې خېګړې دي کو د بلې پاټې ني او تاسو دا ګڼې ما خبره وي ان شاء الله زمون مخ په څو کوم نه ورځي ډېرې کورانه داسې دي چې هغه سره مونږ بلوز او درېدلې یو هغه باندې سره ویلو زودریږي او د تیمور خان لیډ به ان شاء الله تاسو ټول عمر یو یونین کونسل سره مقابله کم یونین کونسل سره دا تاسو کم یونین کونسل سره مقابله واه نو د محمد ناره او د بالولی یو وار بیا ګرم مقابله او د تیمور خان په ټولو به شو ټول شکریا دا کوم چې اجي جنډې کې جوړې ده دا خیر ګل شکریا دا کوم چې رسا مستر په خبرې ده یو جنډې کې جوړې خو چې فر حالات څنګه دې نه به خبرې کې زګران ورو یو واره بیا دا ټول مشکوري يم ډېر خوشاله شوم چې دا خپل مشران او خپل امزوري مې په داسې پرجوشه محفل کې وکړل او ان شاء الله زه چې دا کم ماحول انم استاد ځان رستو پټ کړی دی او نه ساده را چولې دی او نه سویټر را چولې دی خو زه چې دا کم ماحول انم نو ان شاء الله زهرت او پښتو به یو وار بیا سرې جنډې سرې او نن چې ټول عمر بالولوالو کړی دی یو وار بیا به نن کوي ډېره مهرباني السلام